السلام علیکم دوستان، امید لرم چې ګرد به روغ او جوړ یاست. دوستانو نن موږ یو د کمپیوټر بیسیک کلاس نمبر 6 کمپیوټر بیسیک کلاس نمبر 6 کې موږ وایي چې موږ په CMD کمانډ کې څنګه نوی فولډر جوړ کړو او څنګه ډیلیټ کړو. د هغه سره سره چې په کمپیوټر کې کم کامن کاپي کټ پیسټ کیږي هغه ورسره کور کوو. دوستان انشاءالله دوستان د دار کم ویډیو لپاره زما چینل ضرور سره سبسکرایب کړئ، د غنټې بټن سره پریس کړئ، پراله کې چې زما نوې ویډیو درګوره در مخه ته ورسیږي. راځئ دوستان د خپل ټاپک پر طرف نوکته مینه در ځای کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. How to create and delete folder in CMD Command. په CMD Command کې موږ څنګه فولډر کریټ کولی سو، جوړولی سو او څنګه ډیلیټ کولی سو. دې لپاره دوستانو په کیبورډ کې ماته د کوم بټن درشولو پر کومه چې د وینډوز شکل د کړکۍ شکل دا ونیسئ، د سر به آر پریس کړئ، دلته به ولیکئ CMD، دلته به CMD انټر کړئ او بیا به زموږ سره CMD کمانډ خلاصي. اول زه دا غواړم چې زما د CMD کمانډ کوم فونټ کلر چې دا زور چینج کوم هغه کلر کوم چې هیکرز استعمالي، کوم چې هیکران استعمالي هغه چې دی هغه ګرین کلر. د ګرین کلر لپاره دوستانو زه اول راځم چې دلته زما فونټ کلر چینج کوم. دې لپاره به زور کوم COLOR ورکوم، بیا به سپیس انټر. زموږ سره چې زموږ د کوم فونټ کلر هغه زموږ سره چینج سو، ګرین سولو، کوم چې هیکرز استعمالي هغه کلر سو. زه اوس غواړم په دغه کلر کې خپل کوم کار چې دی کوم کاپي پیسټ کوم کریټ ډیلیټ چې دی هغه په دغه کلر کې وکړم. د دې لپاره دوستانو زه اوس راځم چې نوی فولډر کریټ کوم جوړ کړم. د دې لپاره به اول موږ زو ډیسکټاپ لپاره CDDSK TOP ډیسکټاپ ووایي. دوستانو انټر به کړئ. زه اوس ډیسکټاپ ته ننوتم، زه غواړم چې پر ډیسکټاپ باندې نوی فولډر جوړ کړم. د نوی فولډر لپاره دوستانو زموږ لیکو mkdir به ورکو، بیا چې کوم د فولډر نوم دی هغه به ورکو. زه ورکوم جان ورکوم. د جان باندې دوستانو زموږ سره دلته دا نوی فولډر جوړ سولو، کریټ سولو. په CMD کمانډ کې ډیر اسانه پروسیس دی دوستانو، ډیر زبردست او ډیر ښایسته پروسیس دی. دوستانو دا زموږ سره نوی فولډر جوړ سو په CMD کمانډ کې د جان په نامه. زه اوس غواړم دغه فولډر برته زما سره ډیلیټ سي. دا د فولډر دی دوستانو، په دې کې موږ هر څه کولی سو، کاپي کولی سو، پیسټ کولی سو. دا فولډر موږ پیسټ کولی هم سو، په دې فولډر کې موږ ویډیو هم ایږدلی سو، هر څه کولی سو. نو زه غواړم چې دا کوم فولډر ما د جام په نامه جوړ کړی دا برته زه ختم کړم، ډیلیټ کړم. د دې لپاره دغه جوړ پروسیس دوستانو وینډوز آر CMD انټر COLOR. اول به زه کلر فونټ کلر چینج کړم. اوس به زه یې پیرا ډیسکټاپ ته ځان ننباسم، CDDSK TOP ډیسکټاپ ته زه ننوتلم. دوستانو زه غواړم چې دغه فولډر برته زه ډیلیټ کړم. دوستانو د فولډر د ډیلیټ کولو طریقه لږ الګ ده، لږ بدله ده. اول به زه راځم پر دې فولډر به رایټ کلیک کوم، پراپرټیز له به راځم. پراپرټیز کې چې کوم د فولډر لوکیشن دی دا لوکیشن به زه ګرده کاپي کوم به دا اوس ما کاپي کې زه دلته راځم ورته لیکم. د ډیلیټ کولو لپاره به موږ RD ولیکو، بیا سپیس ډبل کوټیشن. دلته چې ما کوم لوکیشن کاپي کړی و هغه زه اوس برته پیسټ کوم، سلایش ورکوم، ورته لیکم کوم چې زموږ د فولډر نوم دی هغه ورته لیکم، جان په نامه زموږ فولډر دی، ډبل کوټیشن باندې انټر. دوستانو زموږ سره چې د جان په نامه کوم فولډر و په ډیسکټاپ باندې هغه زموږ سره ډیلیټ سولو، کمپلیټلی ډیلیټ سو، هاید ختم سولو. دا اوس زموږ سره په CMD کمانډ کې فولډر جوړول او ډیلیټ کول. دوستانو زه اوس راځم دې ته کامن کاپي پیسټ کټ درته ښیم. موږ په کمپیوټر کې څنګه پیسټ کټ کولی سو، کاپي کولی سو. دې لپاره دوستانو زه یو نوی فولډر جوړوم CMD کې وینډوز آر انټر CMD انټر. دې لپاره به COLOR به د فونټ کلر چینج کوم. زه اوس راځم ډیسکټاپ ته ځان ننباسم، CDDSK TOP ډیسکټاپ ته زه اوس انټر سوم. زه اوس نوی فولډر جوړوم. دلته بیا به موږ انشاءالله په هغه کې کاپي پیسټ کټ کوو انشاءالله. زه فولډر جوړوم. فولډر جوړ لپاره موږ استعمالو mkdir دین فولډر نیم. زه فولډر نوم ورکوم اسرار ورکوم. فولډر نوم دوستانو موږ اسرار ورکوي، انټر کوئ. د اسرار په نامه چې زموږ سره پر ډیسکټاپ باندې کوم فولډر دی دا زموږ سره اوس نوی جوړ سولو په CMD کمانډ کې موږ جوړ کړي. زه اوس غواړم په دغه په فولډر کې کاپي پیسټ وکړم، کټ وکړم.
دا زموږ سره چې کم اکسل شیټ دی زه غواړم چې دا زما سره راز په دې فولډر کې راسي. زه به پر د اکسل شیټ باندې به رایټ کلیک کوم، راځم به کاپي له به راځم او دا فولډر به خلاصوم. دلته به رایټ کلیک کوم، پیسټ له به راځم، پیسټ کوم به. دا کوم چې اکسل شیټ زموږ سره دلته دوستانو رالی دا کاپي کې موږ یعنی کاپي یعنی ډوپلیکیټ زموږ سره دلته هم ستا دلته هم ستا دې ته موږ وایي کاپي یعنی کاپي هغه واخیست معنی کومه چې ته وغواړې چې زما سره چې دا کوم ویډیو ده، کوم پکچر دی، کوم فوټو دی، کوم ډاکومنټس دی، دا د زما سره دلته هم پراته وي او چې چیرې ته غواړې کښېږدې هلته دې هم پراته وي. دې لپاره موږ استعمالوو دوستانو کاپي. اوس زه غواړم چې د هغه کم اکسل شیټ دی دا دې زموږ سره د دې ځای څخه ختم سي، صرف چې زه غواړم کښېږدم هلته دې راسي. د دې دپاره زه راځم دوستانو دلته پر دغه اکسل شیټ باندې زه رایټ کلیک کوم، راځم کټ نه، په کټ کې زه راځم چې دا زه کښېږدم په اسرار فولډر کې. زه به دلته فولډر به زه خلاصوم او راځم به دلته به رایټ کلیک کوم، پیسټ کوم به. دا زموږ سره دلته ستا زه غواړم چې یس بیا دې راسي. دلته زموږ سره چې کم اکسل شیټ کم اکسل ورک بوک چې زموږ سره پروت دوستان هغه زموږ سره د دې ځای څخه ختم سو دلته رالی، ځکه چې دا موږ کټ کوي یعنی کټ دا معنا چې د دې ځای چیرې پروت دی د هغه ځای څخه دې ختم سي چې چیرې زه غواړم کښېږدم هلته دې راسي. نو دوستانو دا و زموږ سره کټ پیسټ خو ماته دا وشوی چې صرف کوم شی ته غواړې کاپي کې یا کټ کې هغه چیرې دا زه اوس پیسټ در شایم دوستانو پر دې ځای رایټ کلیک کوم، دا برته کټ کوم د دې ځای څخه د اسرار فولډر څخه زه ختم کوم، برته راځم دلته کښېږدم. دې دپاره به دوستانو زه راځم پیسټ به وم. پیسټ معنا یعنی دلته زه ایږدم. زموږ سره برته خپل ورک بوک اکسل ورک بوک چې کوم وله هغه برته رالی یعنی موږ برته راکټ کړي. دا زموږ سره کاپي کټ پیسټ ولو. زه اوس غواړم دوستانو چې دا خو یعنی چې زه به یې پیرا پر دې باندې رایټ کلیک کوم، بیا به راځم کاپي له یا کټ له بیا به پیسټ کوم. د دې شارټ کټ کې یعنی چې زما کوم پروسس زه چې کوم کار کوم هغه ژر وسي، په لږ ټایم کې وسي. دې لپاره شارټ کټ کې چې دی دوستانو د کاپي شارټ کټ کې چې دی کنټرول سی په کیبورډ کې به کنټرول ونیسئ، سی ورسره پریس کړئ. د کټ کوم شارټ کټ کې چې دی هغه زموږ سره کنټرول ایکس دی، کنټرول ورسره ونیسئ، ایکس به پریس کړئ. د پیسټ چې زموږ سره کوم شارټ کټ کې دی هغه زموږ سره دی کنټرول وی، کنټرول سی کاپي، کنټرول ایکس کټ، کنټرول وی پیسټ. دوستانو زه اوس راځم چې د زما فولډر چې کوم دی د زما اکسل شیټ زه غواړم چې زه بل ځای ته سینډ کړم. موږ یې سینډ کولی سو که نه موږ دلته راځو سینډ له راځو. دا کوم آپشنز چې موږ ته راښکاره کېږي دا ګورو ته موږ د خپل اکسل شیټ ورک بوک چې کوم د اکسل ورک بوک دی دا موږ سینډ کولی سو. یعنی هر که ویډیو وي، که اډیو وي، که ایمیج وي، که ټکسټ وي، که ډاکومنټس وي، که هر شی وي موږ یې هستولی سو دې ګورو ته. دلته لاندې اخر کې چې کوم موږ یا موبایل ور اچولی ورسره کنیکټ کړی وي یا یو اس بي وي یا فیر یا میموري وي، دا چې موږ دلته کوم شی د کمپیوټر سره کنیکټ کړی وي هغه دلته موږ ته لاندې ښکاره کېږي په لاست کې هغه ته هم استولی سو. زه اوس غواړم چې د زما کوم فولډر چې ما جوړ کړی دی دا زه رینیم کړم، سوري د دې شارټ کټ زه جوړ کړم. یعنی په دې کې چې کوم شیان دی دوستانو زه غواړم د دې شارټ کټ زه جوړ کړم. شارټ کټ دلته به زه راځم صرف کریټ شارټ کټ باندې بس کلیک کوم. په کریټ شارټ کټ چې مې کلیک وکړئ دوستانو دغه فولډر دی په دې کې زموږ سره اکسل کومه چې ډیټا انالایز شیټ زموږ سره اکسل هغه زموږ سره په دې کې هم شته او په دا کوم چې موږ شارټ کټ جوړ کړي په دې کې هم شته. نو دوستان دا اوس موږ سره د فولډر شارټ کټ زه غواړم چې دا کوم شارټ کټ ما جوړ کړی دی دا برته ډیلیټ کړم. دې دپاره دوستانو ډیلیټ به راځي، رایټ کلیک ډیلیټ انټر کلیک به پر کوئ. دا زموږ سره هغه شارټ کټ زموږ سره دوستانو ډیلیټ سولو. دوستانو دا زموږ سره ډیلیټ آپشن نو زه غواړم چې دا زما د فولډر کوم نوم دی دا زور بدل کړم. دې دپاره زه پر فولډر باندې به رایټ کلیک کوم، رینیم له به راځم، پر رینیم باندې به کلیک کوم، انټر کوم به زور کوم.
زه ورکوم کاکو په نامه دا فولډر زما سره جوړ سولو. زما نوم بدل کړئ. د رینیم شارټ کټ چې کوم زموږ سره دی هغه F2 دی. دا کوم چې لوړ F فنکشنز دي په دې کې دا F1 F2 F3 F4 5 دا چې کوم فنکشنز دي زموږ سره په دې کې به موږ F2 استعمالو د شارټ کټ لپاره. د رینیم شارټ کټ کې چې زموږ سره په دې کې F2 دی. پر فولډر به یو کلیک وکړئ صرف F2 پریس کړئ زموږ سره به فولډر رینیم آپشن راوړي. دوستان دا اوس موږ د نن ویډیو د دا رقم ویډیو لپاره دوستان زما چینل ضرور سره سبسکرایب کړئ. د ویډیو بټن د غنټې بټن سره پریس کړئ پر حاله کې چې زما نوې ویډیو د ګور در مخاطی ته ورسیږي. دوستان په راتلونکي ویډیو کې به ان شاء الله موږ یا به MS office شروع کو یا به CMD سم ګرد کورس به شروع کو یا به CMD کورس پر کو اول به شروع کو پر به کو یا به MS office کورس شروع کو ان شاء الله. دوستانو د اوس لپاره خداحافظ. ویډیو در سره لایک کړئ غنټې بټن سره پریس کړئ پر حاله کې چې زما نوې ویډیو د ګور در مخاطی ته ورسیږي. خداحافظ دوستانو. السلام علیکم.